موجوده صورتحال کې د خپلو لاسونو د صفایي خیال ساتل چې دي هغه ډېر زیات ضروري دي. خو د بده مرغه په مارکیټ کې چې کوم سینیټایزرز اویلیبل دي یا کوم هینډ واش اویلیبل دي، لاول خو هغه ډېر زیات ګران دي او په ځینو ځایونو کې دا څیزونه ملاویږي هم نه، او بلکې موږ وګورو نو زمونږ ډېرې علاقې داسې دي چې هلته به خلکو د دې سینیټایزرز د دې هینډ واش دا نوم اورېدلی نه یا نو هغه خلک پریشانه دي. د هغې د پریشانۍ حل چې کوم دی نن زه هغه تاسو ته ښیم چې تاسو په خپل کور کې د اویلیبل سیزونو سره یا هغه سیزونه چې کم په مارکیټ کې ایز کمپیریټیولی اسانتیا سره اویلیبل دي، موږ ته د هغې نه ځان له سینیټایزر یعنی د لاس صفا کولو دپاره کیمیکل څنګه جوړولی شي. تاسو په کار څه دي جناب؟ څنګه چې تاسو ګورئ ستاسو ډیټال لیکویډ چې کوم دی هغه په کار دی، دغسې د ستاسو لیکویډ ګلیسرین په کار دی یا لیکویډ پیرافین په کار دی، سپیرټ دغسې به ستاسو یو خالي بوتل په کاري. نو موږ په دې خالي بوتل کې چې کوم دی لاول سپیرټ اچو. تاسو جناب تقریبا تاسو وګورئ نو ما نیم سپیرټ چې دي هغه واچول. سو همدغې عمره مقدار کې به په کاري لیکویډ ګلیسرین یا لیکویډ پیرافین. همدغسې تاسو په دې کې ډیټال چې دي هغه واچوئ. د هغې نه پس کو تاسو په دې کې څه ایکسټرا خوشبو غواړئ نو په دې کې تاسو عرق ګلاب چې دی هغه هم شاملولی شئ، او د هغې سره کو تاسو لیمن جوس په دې کې اچول غواړئ هغه پکې هم اچولی شئ. دا درې وړه څیزونه بوتل ته لاړل، څنګه چې به تاسو ته ښکاري دا به موږ اوس ښه طریقې سره مکس کوو. دا سیم هم هغه فارموله ده کوم چې تاسو په یو هینډ سینیټایزر کې تاسو ته اویلیبل ده، او دې نه پس تاسو دا په خپل لاسو باندې ولګوئ او ستاسو لاس چې دي هغه بالکل څنګه چې یو نارمل سینیټایزر چې کوم دی په مارکیټ کې اویلیبل دی هغې صفا کوي، نو دا هم صفا کولی شي.